مالا بچی بابا جان تاسو ترزی پسیلا نری بابا جان ورزم خو خو سو مطلب مطلب می داره چه داغی دلتا گزارا گرانه دا تغم مکوا گور بچی دا کور ده او پا کور که دولوخی کلا را کلا جنگی گی بل خوار کسمت جارم کاسم دا تسنگ خبری که چه دسخر پا کورو ما نو موس پیرم او چې بلار کور ته راغلم نو موس پیرم یو قدم روان اخلي سلام علي خبر شو چې اکمل و د خیره کور ته راوستي دي ته پوس لره غلي واو ډیر خ ډیر لا دزم کې ولا بیا وې چې ته پوس لم راغلي دا وایا ये पप्पा घरों में तेरा माल की तुड़ों माल के चिलड़ी दाग मोनो पजुन जुन ये राखवारी खान تا خود ای خلق و زمانه تو که زمان یو خبر آورا در ای خلق امرست کل در دوی پشا لاز که خودل در دوی امداد کل در دیر سخت جرم ده و دیر سخت گناه ده خان در دی زمانت ما زکاو که چه دی ما سر دعوه دکره ده چه من که بیا جواری نکن او که دوی جواری که نو بیا که دوی بیا جواری وکړه دوی به زه په خپل لاس تاسو تاوانه کړم دا تاسو سره زما لوز دی زه بوزه نو بوزه تانک یو راځه هلکان یا الله دا به څه کېږي که زرمینه ژوندی وي نو داسې به نه وشوي ټول ارمانونه مې د زړه دننه پاتې شول زما وروره د قسمت نه زیاته نشته ګینې هغه غریبه خو په ځوانه ځوانۍ کې لاړه ښه دې ویل دا یې اکمل ته وګوره نه سپینه ګونه او نه توره ګونه وروره ما وختي نفل وکړو او د خدای نه مې سوال وکړو چې اکمل چې چان ویشتې وي خدایه تې په خپل قهر اخته کړې کوم خو به خامخا ولې که پیدا مې نه کو ته به ټول عمرې په دې کور کې ناسته یې او په مفتو به د وخت په چکۍ کې دلیږې سره زما څه سوچونه کوې نو څه وکړم یاسمین والله چې زه خو په یو دوه کېر یعنې چې څه وکړم څه چې کېدل هغه خاصې نه شو خو نه شو غلطو شو څنګه غلطو شو څنګه خونو شو مرګ ول د قاسم په کارو د قاسم مونږ له قاسم او د اکمل د دوانو مرګ په کار دی د دوانو په مرګ کې څنګه ګټه ده خو د قاسم سپیره ولا پورا نه وه تغم ما کوي یاسمین زما لاسونه ډېر اوږده دي ډېر اوږده د هر چا ګریوان ته رسي د هر چا بس بیا نور څه نه دي بختور بختور او اے پرم دې چې دغه مخې ته خیالو څنګه راته نیغ نیغ کاته چې کې دې شي اواز راته وکي چې رزي بي بي دې خوا راشه خو مام ویلې چې دا ارمان بل پزړ پرې دما او اے خدای چې روشړل سر ټټ کو او یو چاټي وچه روان شو یا الله شکر دې زوی به کور ته راغی پروردگارا جون خود ولا ورکو اوس ولا جبم ورکا چې خپل دشمن را ته په خپل وخی آمین ثم آمین
خاطر ته موبایل ملاوما ته موبایل نه ملاویږي خدای خبر چې سیګنل نشته او کوم موبایل بند دی یار خدای خان څه ډېر ضروري کار دی اوس پکار دی هم په دې سات پکار دی بیا ورشم او لاس نیولې درله راولم بلکې دونه ورته ووایه حجرې ته راځم ښه خان در سره ضروري کار دی د سرکارانو باغ کې برسره ملاویږي ډېره ښه ده خان نو ورشم ورپسې دا پیسې واخله او یو کارډ هم راواله خطرناک داسی اورز روانه دا چې دی پسې مرګ لکه سوري خوندې ګرځي د سوري خوندې سبا مونږ به پله ډوډۍ کوو نوران ګار جانې ودوا خبردار نه دا چې دې مجرمانو ته په سترګو کې سترګې اچي دی واره د سړی زامن جوړې کی د سړی زامن چی میرا شیخلی اشنا زبا کوما نازو ادا بوری باپ مینا مینا بوری باپ مینا مینا مات پخندا مات پخندا زمی غواری چی اوغا تگتا وارو چی تمنن پخندا خوشحالی اولی دی بابا خوشحال زکم چی پرونی سیل می پام دیر جات غلط کو خو بابا افسوس پدی کم چې تاسو را سره وای کنه ډېر زیات خوند به کړو او ما سره دا فکر و چې تاسو خپلو کې مشغولیه غپ لګوي او زما بچی در سر دریاب بې رحمه چپی ونیسي بابا موږ یې د ځان نه دي جدا کړې بابا لیدل نتیجو کنه نو تاسو به سره ضرور ځئ میرے تعالی دې الله ډېر عمر در کی چې ته ژوند دې خو زه به هم درسره لاړ شم بابا زتا سلنګور روم کو سیوان سیوان اخ زتا سل سیوان روم او د حمید یوسو جوړ کپڑے دی کنه هغه به مستری کم لوري اول د حمید کپڑے سری کا بیا و مال سیوان رولې خو بابا سپو یې ګم بادرا په بل ټاس کې خپل سینما دبل ګولې ته نیسه نو بیا غم دې د صدې خان وشتم کونترا اوم وشت کارغه ته غم مکو خان دا کاونټر میچ ته هر چا په بنیرا په ناس ته ټینګ کړه کنه نو دز بتنه پورته کوم دز خبره یې ټیک ته بادره په خپل ته د سړیم پراویخ کړي رې وشتلې دوم راسان کار نه رې دوستر کې سلور کړي دي او لکه د ګونګي اړې راړې فکر مکو خان چې سمونه و خوړو کنه دا بک سترګې به بکې پاتې شي بکې ته وخت انتظار کوه او تم خکار مگر ځه دا ټول په خوګه خوګه کې دې ته ورسوم بیا پرانست ته نه پوجري ته راځه تور دې ورته تیره او لاس ته آزاد نصیبی دی غمنا نصیبی
خو ډیره خوشاله یې خیر خو دی کنه خوشاله ونی درو ته واده تیارې مې شروع دي خا خا نزدک دی خپل پزما کنه لګي وېم ته دا خبره پرېګ دا کتم ساخلی راخلی نو په وخه واخلا اخر خور دی دا کنه ما د خپل برخه هر څه اخستې دي هاغه هاغه زما خوګه خور ده اکملا دې وخت کې خو دشمنان هم د خلکو په کار راځي زه خو ستا خپله ښځه یم زړه مې غواړي چې وزرې ځان ته ولګوم او در والوزم او په خپلو لاسو دې خدمت وکړم خوڅه وکړم وروسته ملالا دې راته په خپله دروازې بندې کړې دي لکه د مینې په بټ کې سوزم خو هېڅ کولی نه شم الله دې دله ژبه درکړي چې د رسي آواز وکړي او په لیونۍ منډه درشم د ساګانی وره بندګی چې سما ته ور نساله شي دا سره زه ټیکو یم نن برانه رستمه بچرې نه لري خو سړی تر مهند شو هغه پس مخ موړه قاسمه هغه زما سخر بنه ده او هغه زما د اکمل رور دی رور زکه زما دار دی و ستارو ته نه خیرې دوسو د رستم پستر کو خود لالش دلړې پټې تړلې زکه خو پکې د خپل پردي تمیز نشته خو د حقیقت د نور سړي کې به اخر رښتیا راښکاره کی که بیا داسې وکړل نو تاسو به مې ترې پورته کړئ آو قاسمه خو ته یې ته وګوره رسول ته وګوره دې چولې ته وګوره چې د دغه مار نه ځان وساته چېرته بې ځایه دې ګیر نه کي باغ سره خوا کې ځمکه نه ده اچوې زمیندار و چې ما له اجاره راکړې اسلامه د ځمکو واک ته اختیار تا سره دی ته زما کار خاص یې کار خاص خانو یو ځل وړاندې مې دا ځمکه دې موږ نه غوښتې وه خو بیا رانهلو اسلامه بس ته ورته ښه وکړه خپل ګټه تاوان یې دی که راغې یو ښه او که رانغې دوه ښه ډېره ښه ده خان دا دې اوس ورپسې لاړم یرا دا بادرم څه پته نه لګي چې موبایل ورپسې ملاو مغم پان راځي خو ته خبر چې څه وجوهات دي تاسو مودريګه ولې ونه دا ته ته چیرته تللی وی ګورې نه ومستا په غم کې ګرځما قاسم ها خدای خبر چې په ما سره چل دی چې ته ونی وینم نو زړه مې نه صبرېږي ولې ونی
دا مصره دې نه اورېدلې چې د یو زړګي نه بل ته لار وي. چې زما خوښي نوستا به ولي بدي شم. ښه، ته اوس داسې کار وکړه چې کور ته لاړه شه. ښه ځم، قسمه که زه مړه شم نو ته به بله ښځه کې؟ دا څه خبره کې، خدای دې تا نه وژني، خدای دې ستا دښمنان مړه کړي. که ته مړه شوې نو زه خو به ډېر ارماني پاتې شم. خو ته اوس داسې کار وکړه چې ته کور ته لاړه شه. نو دا واخله، باقي کالي مې تیار شو. اوس زه ورځم چې د زرمینې پلار پوښتم. هغه څه لپاره بابا؟ وکه مکله پرېکون هسې م شوی دی، ورځم چې د واده نېټه ورسره کېږم. نو هغوی به تیار وي بابا. څه تیار یې؟ لالا مې مالدار سړی دی، هغه د هر څه په یو ورځ کولی شي. خو بابا که هغوی به هر څه په خپله ورکوي ښه پخه، تاسو ورته څه مه وایئ. اورېدلې مې دي چې لالا مې زرمینې له خپل حق ورکوي. حق د څه حق بابا؟ یعنې د هغې د ایسې ځمکه ورپسې لیکي. هغه خو ټیک ده بابا چې هغوی به هر څه لیکي او که نه، خو تاسو ورته څه مه وایئ. زه ګوره زرمینه د ځمکې دپاره نه کوم. خان بادر ما. ہاں بہادر سنگ ہے وایا کا نا ترتلا مچھلے کے پیسے میں پکار دی نا دل تم راجا ستارا دل دل تخنے دی بولے خان زویم چ راجا ما نمبر راجا اسی نے چ کار راتو گورے دیر یری کے خان یری سوال نری بہادر زویم چ کار بوشی ابھی سو کب خبر نشی ٹھیک دا خان خو پیسے بسنگ ملوشی تب ہی پکا شہ بہادر جیسے بس لم ضرور اسے زما او در جای کولی یو کار دی خان، هغه وینه سکي او زه نوټونه خورم خو د وینې په سر. بابا جانې، بابا جانې، بابا جانې. چل دی بچې، زیرم در باندې اکبر خان د خیر سره په اشاره باندې خبرې وکړلې. ښه یا لا، شکر دی، شکر دی پروردګاره، د زوی د روغې سټې تمامې پیدا شو. ور پر جون کو ډیر خوشاله شو. کوم وکړ شي راځي اسی مکر کوم مکر. یا الله یا الله شکر. و ته مکر نه جار شم پخنه. افلا افلا چی جوان جوان